بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم صاد كتاب انزل اليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه اولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فهو في فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معيشة قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج منك من الصاغرين قال فأنذرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدو لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين وتكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين مقصد سورت اعراب مکی سورت ہے نزول 39 نمبر دے حکم سال وختم پد سور سواد نازل شوی دے اور ترتیبا وم نمبر دے پد سورت انعام نام رب د سورت مخ کے سرا پگن و جو دے او سوت بیانو یو جدار چ مخ کی صورت کے رد شرک کا مکمل اعتقادی و فعلی دلتا دوارو رد خو بالعکس اول رد شرک اعتقادی و آخر کے رد شرک فعلی دلتا اول کے رد شرک فعلی شروع کرے دے اور آخر کے جگہ میں رد شرک اعتقادی کئی رستو دیو جنوں اور پھسی راڑا مخ کی صورت کے رد شرک مکمل اعتقادی فعلی دوار دلتم دوارو خو بالعکس ہوں دویما وجہ مکی صورت کی پا توحید بانی دلائل عقلی ذکر پا قصرت سرا دلتا پیبان دلائل نقلی دا انبیاء پا واقعات تفصیلی بیانی دیو جنور پسی راڑا دریم وجہ مکی صورت کے مسئلے ثابت کر پا دلائل عقلی او سرا نو پدی صورت کی احوال بیانو لمنکرین توحید بطور نمونہ چور نوح علیہ السلام قوم توحید نو مان لے عادیان سمودیان نو مان لے ہرونیان نو مان لے انسی انجام شد دیو جنر پسی راوڑا سلورم ربط مخ کی صورت کی 153 کے ویچ اتبعو دا اللہ دا کتاب تابع شئی چونکہ دا اللہ کتاب تابع داری گران کار دے اڑ تنگی گی ندل تک سر کے وائی چڑ بن تنگے فلا کن فی صدر کا ہر جم ہوڑ بن تنگے اللہ پہ کتاب دیو جن اور پسی راوڑا شیطانان مقابلے کا گن تکلیف رتا ان سڑے اڑ تھنگ خپکی گی نہ لڑ م تنگو پیندا موجا مخ کی صورت کے بیان دا عقبات سے توش اشپک د مصیبتوں نا غونڈے نو پدی صورت کے شپگ واقعی بیانول دام بیاو چی دا شپگ وڑا قبی پدی ٹھولو پیغمبران را پی یو یو باندر آگلی ٹھولی دیو جنور پسی راوڑا
شپغم ربط مخی صورت کا آیت نمبر دو کے وے تاس میں دخاٹی نہ پیدا کرے ندلتا آیت نمبر گیارہ کی تفصیل کے سنگ پیدا کرے استا بابا دیو جن اور پھر آڑا بلا وجہ مخی صورت کے آیت نمبر تیئیس کے ہوئے رے کہ معبودان با تن رکشی نو دلتا وہی اٹھتیس کے سنگ برکشی تفصیل کئی چاہے وہ بدئی بان مخالف شی بلا وجہ مخ کی صورت کے مخ کی صورت یہ پا دو جملوں ختم کرو ان ربک سریع العقاب وانہ لغفور رحیم نو پدی صورت کے سریع العقاب اور غفور رحیم نمونے بیانول مثال نے پیش کول چوگر نوح علیہ السلام نو پارمنگا غفور رحیم شو صالح السلام آد عود علیہ السلام وغیرہ دا او مخالفین دا غیچی وعید پارمی سر و عقاب شما دا دیو جنا دا دیو جنا چی دا صورت انعام امر آیاتونا بیان کی 165 آیاتونا نو آخرہ کے بیاور 167 نمبر آیات کی بیاراڑی چی ان ربک اللہ سر و عقاب و انہو لغفور رحیم دلتا پی لام داخل کی ازکدا صورت پایبان تفرید ہے دلتے پلام دا چھے ان ربک اللہ سر و عقاب سوشو ربتونا ات ربتونا بس داڑی دی امتیازات دا صورت صورت ممتاز ہے پا تفسیری واقعہ دا آدم علیہ السلام اد ابلیس باندے بلدا تفصیل نشتے دی ابلیس اور آدم علیہ السلام واقعی دو امتیاز صورت ممتاز ہے پا واقعہ دا آراف والا ہوں صورت نوم ہے صورت آراف بلدا دا واقعہ نشتے درہم امتیاز صورت ممتاز ہے پا تفصیلی واقعہ دا موسیٰ علیہ السلام بانے دا موسیٰ علیہ السلام واقعہ 130 دا تقریبا راغلی یا سسیوا لیکن تفصیل دور نشتے بلدہ صورت جدلتا دے اب بل امتیاز صورت ممتاز ہے پا تفصیلی واقعہ دا اصحاب ثبت اور خالی پرد بانے چخکار بے کو پچھل وال بانے بقرہ کیم ذکر شو سورہ نساء وغیر دی سورت کیم تیر شوی دی نور دا کم براشی خود دور تفصیل چی سورت دلتا دے دور بلدہ نشتا چی خلق دری قسم شو یو بخکار کو بل بخکار نو کو خدا ایرادی نو کو بل بخکار بل برد کو نغرد والا بچو 165 نمبر آیت کے 163-164-165 کے تفصیل لے بل دا شان نشتا بل امتیاز سورت ممتاز دے پایت نمبر 33 بانے چی دے انسان دے استقمال اگا سلور سی پتو نے ذکر کری دی حلم دے دا عفت دے حلم دے او شجاعت دے او علم دے دا کامل انسان بل دا شان نشتا پہ یو آیات کے بل امتیاز سورت ممتاز دے نمبر 26 بانے چی بائے کے دا لباس فوائد ذکر کری دی بل دا شان نشتا ہے بل امتیاز سورت ممتاز دے پہ نمبر 172 باندے آیت نمبر 172 چی پائے کے دا آغا وادی ذکر دے چی اللہ پاک دا ٹول انسانان ناغس سے پیو دلبان اہل مرواح کے چی اللہ ستو بربکم قالو بلا بل دا شان نشتا بل امتیاز سورت ممتاز دے آیت نمبر 157 باندے چی نبی اسلام دریسی پتونے ذکر کر دی النبی الرسول الامی بل اللہ داشان دروانشتے آیت نمبر 157 158 دوارو کی ذکر کری دی مقصد دو صورت بیان دا درو مسلو یو مسلہ تسلی نبی علیہ السلام تا او ہر مبالغ لا مقصد دو صورت تسلی نبی علیہ السلام لا او ہر مبالغ لا چڑا متانگو تقریب بئی پھیلال اول اول وقت دے خوڑا متانگو اول مسئلہ
تسلی نبی اسلام لا. دویمه مساله ترغیب د اتباع معمولا تا دا الله د حکمونو منل ته ترغیب شوق پیدا کول چې الله دا وکړي نو هغه وکړي، چې الله دا مکوي نو هغه مکوي. دریمه مساله ترغیب رد شرک بیان د توحید تا. د دې درو اړو ماخذات دا اول مسئلے ماخذ آیت نمبر 2 دے فلا کن فی صدرک حرج منه رمتنگو پیلا تکلیف دے دشمنان زورور دی بادشاہان دی وزیران دی سرمایہ دار دی بدماشان دی او تاثر معشومان دی غیا غریبانان دی کلوی دی نئی مقابلہ نشی کولے ربان تنگے دا بدا سنی ٹھول مر اللہ باغی کمزور کے تاز زورور کی. دویما مسئلہ بانی دائی ماخذ ذکر کر نمبر 3 کے اتبعو ما انزل الیکم من ربکم تابع شی دا کتاب چرا لے گلے شی تا استا درف سا نام تب اتباع ما انزل لو کئی ولا تتبعو من دون اولیاء ادا اللہ نہ بغیر نور اولیاء او تابعداری میں کوئی د درې مسئلے ماخذ چرا د شرک بیان د توحید دے آیت اشارہ کے آیت نمبر 29 کے چھ قل امر ربی بالقسط او ادم رب حکم کرے پہ انصاف الی انصاف دارے چھ خدا صفات خدا لے ثابت چھ مخلوق اجزا کہ پیغمبران دی کہ اولیاء دی کہ فرشتے دی چھ دغی اجری مخلوق لے ثابت چھ دے درے واڑ واقعہ مسلو بانے واقعات بیانے فطریقہ د لف نشر غیر مرتب لف وئی راغونڈول تھا نشر وئی نستو تا او غیر مرتب بی ترتیبا یعنی یو خود ترتیب لف نشر مرتب دیتا ہوئی چه دی غاڑی انو لی او امد دی غاڑی بیا راغون که دیتا ہوئی لف نشر یعنی راغونڈول او نستل دیو پیو ترتیب دی غاڑی شروع شو دی غاڑی بیا راغون که او لف نشر غیر مرتب لف راغونڈول او نستل بی ترتیبا چه دی خیلات نی انو لی ادی گستر بیا راغونڈے یہ تو لف نشر غیر مرتب نو تسلی پا صورت مقصد کی ڈنبانے مقصد دے او دا آگی بیان اخیر کراوڑے دے 103 نمبر آیت نرستو دا موسیٰ علیہ السلام پو آکے چو گورا موسیٰ علیہ السلام رنے تنگ کرے سور لوی مقابل و مخطا آغا ظالم چا آغا دا معشومان پی علالول پا معشومان رحم دراتو لیکن موسیٰ علیہ السلام نے تنگ کرے تکلیفوں آخر کار اللہ موسیٰ علیہ السلام کامیاب کو او داغ مخالفین چکم نو فرعون حامان دا ٹول تباہ برباد شو نستا دشت دے بودے کئی در ناسی دا بودا سکو نو ستا دا دشمنان بمالا تباہ کر دا فرعون پا نمونہ چکم نن راغلی دیم کہ ابو جہل ہو کہ دے زمانے سو کہ ابو جہل لے تو خدا دے کتاب مخالف دا با اللہ تباہ کی کہ بدماش دے کہ وزیر دے اوستا ملگور با اللہ برے ور کی لکھا آگا زمانہ کی جب بکر صدیق عثمان غنی عمر فاروق دے خلق اللہ برے ور کا نوڑا متانگا ہو پا دوے مسئلہ مانے چے ترغیب ور کے اتباع دا ماؤں دلہ تھا پائے بانے واقعہ دے ابلیس ذکر کئی پاول کے آیت نمبر 11 نرسوں کیونکہ ابلیس اتباع دا معنزلہ نہ کڑا دا خدای یو حکم انہوں نے چاہ اللہ تعالیٰ اس جود لے آدم ناغو نمانا ناغا تشا اگا مضمون مدحورا شا مضمون مدحورا بد شوے رٹلے شوے ارسو کی رٹی ارسو پی بدوئی نو اے مسلمانا کچرتو دا خدای کتاب نزدکے یا دا خدای کتاب دزدکر مولائے او عمل پہ نکے نو تب مضموم مدحورا شے لیکن انو گورا بعد خلق قرآن دے سر نزدہ کئی امیان یو ایر منگل علوم پکار دی علوم ایدی دے پکار دی ام مضموم دے مدخور دے او بعض از ذکر دان تا علماء وی لیکن بیانہ یہ نا نو اگر مضموم شو مدخور شو ما شما رو پرٹوک کئی خلق رو پرٹوک کئی زلیل شو لاسی نیولی دی خلقو تا نو کتا اتباع دا ماند اللہ و نکرن ستابم اغا مثال چی گرد ابلیس ہو نکیا لکا قرآن تکین از دیکھا عمل پہ ہوکا پا درہم مسئلہ بانے
واقعات د انبیاو مینځ مینځ کې آیت نمبر 59 نه رستو د پنځو پیغمبرانو نوح علیه السلام وګوره هم یا قوم عبد الله مالکم من الا ان غیرو هود علیه السلام یا قوم عبد الله مالکم الا ان غیرو توحید بیان رد شرک کوي. صالح علیه السلام دا کسې وایي. دارنګې هر یو پیغمبر د آواز کوي. شعیب علیه السلام دا آواز کوي یا قوم عبد الله مالکم من الا ان غیرو او قوم زما او عبداللہ د عبادت هر یو جز یارا تم امین خدای تو اللہ علیہ کہی مالکم من الہ غیر نشتہ تعالی د ہے سجد پر کون کہ بيد اللہ نا اس بات د توحید کہی اور د شرک کہی. نو تا تو کتم مولا سے به پرس کا او دان تو ارز پیغمبران وای نو د خدای کتاب لاس کی واخلہ رد شرک کا ابیا د توحید دانا چ دبل چا کتاب لاس کی نسلی او غین سوای کر دروغه کرتے وای تو اثر تو شنو دا شنا تب د رد شرک مولای صاحب ته پیغمبر ورسی لکه څنګه چې ار پیغمبر دوم بیره د شرک بیان د توحید کړه تبو دا شن رد شرک ا بیان د توحید بکې. الف لام میم صاد دا د حروف مقطعات نه دي د دې په معنا الله پويږي الله دې په معنا خ پويږي دا راوړی دی سه امتحان د فار راوړی دی په معنا باندې موږ نه پوهیږو بعد هر کله معنی کړی دی خو معنی نه هغسې یو تفنن وته وایي لکه الف لام میم نو الله را لېږلی په جبریل اسلام په ذریعه محمد اسلام ته را لېږلی دی. الف لام میم سواد دارنګ دلته په الله ښه پوهی په مراد د دې خپلو حروفو باندې موږ پرې نه پوهیږو. پیغمبر اسلام به پرې کېدی چې پوه شوی یا به الله پوه کړی خو موږ ته نه دي ویلي نو موږ څه له معنا وکړو. یو شی چې الله مبهم پرېښی ابن کثیر ښه جمله دي کوي ابهمو ما ابهمه الله هغه جمله هغه آیت مبهم پرېږده کوم چې الله مبهم پرېښی چې تشریح پرې نه کړي او چې نبی علیه السلام پرې تشریح نه کړي ابهمو ما ابهمه الله مبهم پر یعنی تشریح مکوی کم چې الله مبهم پر خره. اول ترغیب للقران کتاب دادم شان کتاب دے دیر لوی شان ول کتاب دے اون دې لیکر علی گلی شو تا تا ادم شان بولی نی د خدای کتاب دے راوړ جبرئیل لے اور اوڑے دا پیغمبران سردار تا دے دا مخلوق بس کتابی دا دیمو شان دے خودے لستے دے پا پرختو باندے بیا پرختی لستے پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندے اور پیغمبر علیہ السلام لستے دے پا صحابہ باندے صحابہ پا تابین و تابین و پا تابا تابین تر قیامت لستو کتاب دے عدیمو شان کتاب دے دیر لوی عدیمو شان کتاب دے اون دل الی کر علی گلی شوید تا تا ایدما محبوبا فلا کن فی صدر خارج منہو نو ندیشی پسی نستا که تنگ سیا منہو دا بیان دا دینا کلچ سڑے قرآن بیانی نو تکلیف خورا دی کنا سوک بوئی دا امیر دا علوم نی کڑی آسوک بوئی دے تبلیغان نمانی سوک بوئی دے اولیاء نمانی آسوک بوئی دے علماء نمانی آسوک بوئی خیراتو نمانی سوک بوئی دعا نمانی بھائی منگ عرص منو منگ تبلیغانو منو خوچی تبلیغان خوی کنا تبلیغ دو خدای کتاب تولے کی گی دو خدای کتاب نبی آگا منگ تبلیغ نو انو چی تبلیغ نمانی خو مسلمان نده خو تبلیغ دسی شده سا پیغمبر تبلیغیو کنا نو کا تبلیغیو نا آگا کم کتاب بیان کرے او بکر صدیق تبلیغیو آیا کنا آیا نو هغه کوم کتاب بیانو نو عمر فاروق ته تبلیغی وایه که نه نو هغه کوم کتاب بیانو هغه قرآن بیانو که نور څه بیانول هغه خو نبی اسلام نه ډایرکت حدیث اورېدلو نو په کار چې خلکو راشي وایي حدیث ته بیانوم پای کې څه شک هم نو نه نه د الله کتاب یې بیان کړی په دې باندې هغې د دنیا لوی علما ګرځېدلي نو کله چې ته بیان کړې د قرآن نو خلک وایي الزامونه لګوي دا نه مني هغه نه مني نو ډه به نه تنګې فلاکن نو ندی شي په سینه ستا کې تنگ سیا من هو دی د بیان نام ورو سر سر تاه تاه ما انزلنا لك القران لتشقى
مانے را تا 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 قرآن دے تش کاشی تا تنگ شی اڑا متانگو خلق با کنزل کئی وی نابا کی وی بری تا کئی بری شڑی با دے اڑا بانا تنگے الا تذکر تا لی من یخشا مگر دا پند نسیت دے آگا چار سوک چی ریگ دا اللہ نا سوک چی اللہ نی ریگ باتا کینی چی اللہ نی ریگ باتا نی کینی نو تا پاگی والے خواب کئی گے دارنگی صورت سورت کہف الحمدللہ الذی انزل علی عبد الکتاب ولم یجعل له عوجا التم تسلی الحمدللہ الذی انزل کتاب دو خدای مناسب تعریفنا دو خدای تو تو صفاتنا خاص اللہ غزال چرا لے گلے دے کامل کتاب ولم یجعل له عوجا او نی دے گرولی کتاب لرا کو گوالے اس گران والے خاص اندے ال تبل طریقہ تسلی دا زدا کون کی تا تسلی چ گور دین میرے دا نس دکیگی دا گران دے قیمن گردول مضبوط دور مضبوط دی دی دلائل احکمت آیاته مضبوط کڑے شی دی دلائل تو کہ ما تول نش صورت ہود رم بیا تو نو کرا دی کی نہ وے نو قیمن جعلہ قیمن گردول دل مضبوط دا دات کتاب چ معشوم زک کنا اند دمخ کې وی خلک خبر نشی کولای یو مولا و دمخ خبر نشی کولای چې یو دزور کې نه بارته خطای دی دلیل نشی ماتوله قیمن لینذر الذین لینذر الناس دی پر چې ویری التا کی مالتا دلتا ویلی تندر به را لی گله سره پارا لتندر به چویره په دی باندې خلک خو لیک نامن کې تسلی راړه د سړی تنګی په بیان کنا ما استبات سه غواړی نه او هغه بیا هم تاسو به خلک لګیای او بل به نه غواړي بي ته تکای به ته بوله خدي ټیک کې ته بوله بچی ټیک کې عقیدتن عملن لیکن بیا هم تاسو خبرې کوي ته به بدی شي نوړه تنګی کې نړم تنګو خیر دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته لوی نړم تنګو تړم تنګو بل دا کرا دی اللہ پا کوئی ماتا پتا ستار تنگی گی پا دے بانے خوڑا متنگو دادر تنگول کتاب ندے دادر تنگول کتاب ندے فوش چتا اڑا تنگی پا دے بانے تڑا تنگے اڑا متنگو سورت ہود کرا دی خیر رکھیں فلا لک بار نمبر ہے منگا آخر کرا دوں دارنگ سورت کہاب کی مرائی فلا لک باہ نفس کا علی آثار من لم یؤمن بهذا الحدیث اسبا دارنگ دل تم آیت نمبر بارہ فلا لک تارکم بعد ما یوحی الیک شاید چت پر خودون کے تمام محبوبا بعد آغا مسئلہ چی وحی کو لشتا تھا یار دئی باندھا توحید بند لگی نو خیر نور مسالے بہ کما اللہ وینا وذائقم به صدرک او تنگی کی پدی بیان دے مسالے توحید بنستا سینا سینا والے تنگی کی چ خلق منینا بندہ خفشی یار وہ دارا دا موز مسالے وتو کا یا اوکاستے اغوئی د تبلیغان و مشر اغوئی ما قرآن شروع کا دولس کال کسور کال نو یہ سوک نٹی کے دل وہی ماں سوچو کہ خلق سنگ زان تک نو ماں بیا میں دا نور سے شروع کرو دا موز مسئلے نو پدی ماں تا خلق کینا سن خلق دیر شو نو دانے چی تم تا توحید پرے دے ا دا موز مسئلے شروع کا دا موز مسئلے بھائی سے زمنی خبری دی اگر چی کلا کی دا ٹھیک شن بیا دا موز مسئلے کا اخری ٹھیک شن دی قرآن ویل نے تو تا نور مسئلے کے دا دس مسئلے نو نبی علیہ السلام تعالی فلعلک تارکم بعد ما یوحا الیک شاید چې ته پرې خودون کې د بعد آغا مسئلے چې وای کول چې ته آغا صدا آغا توحید دے و ضایقم بی صدرکا او تنگیگی په بیان د دې مسئلے توحید باندې ستا سینا چر خلق منی نه نو ان یقول دیو جن چې وای مشرکان لولا دا اعتراضونه دي اعتراضونه ولی کوي ہاں چ مسئلہ پہ بد الگ اعتراض میں شروع کرو نو تو باندھ تنگی کی نہ لو تنگ مشے دل دارنگ دل تم وہی فلا کن فی صدر کا حرج منہ
نو ندی شی پسینہ ستا کہ تنگ سیاد بیان دے دینا لیتون در بیہی رالی گرے سر دے دید پر چی اویر پا دی بانی خلق پا دی خلق کردان چی قیسی و تا زن شروع کا پا قیسو با خلق نی رے دا خدای پا کتاب بیارے چی او خلقا او گور چی چانو من لے پا غا زمانہ کے دا ابو جہل لسان جام شو دا عدبادی شیبادی ولید دی نسل ختم شو او خلقا که قرآن دی اونو اونوی نسل بری ختم شی نام نشان بری ختم شی او گور چا چی منو اگا زندہ باد شو او بکر صدیق زندہ باد شو دا اگا اولاد زندہ باد شو صدیقیان دارنگی عمر فاروق زندہ باد شو دا اگا اولاد فاروقیان زندہ باد شو چی چا تا سوکر نو کتو تا کی ناستی نو تبا زندہ باد شی اکا کی نا ناستی نو تبا لکا دا اگایی دا ابو جہل دی دا عدبادی شی بادی گون بروک شی کم بختا و ذکر علی المومنین اپان دا فارد من ان کو چی چا او مانا کی ناست مانل ستش دیتا نو یہاں پی ایمان راوڑ دی کتو چی ایمان دیتا و چی منگ واو پی قرآن ایمان راوڑ دی نا دا تی ایمان خوستا پا تورا تا پی انجیل ام دید اللہ باندا کچر تا تورا تا انجیل بان ایمان نران ام کافر کے گئے پا قرآن بانی ایمان دی انجیل و تورا تا پشان نده پا قرآن بانی ایمان داری چی تو تا کی نیست دے که عمل پی اوکیم کتا تشوی چی ما بی ایمان راوڑے ولی پا تورا دی نی راوڑ ایمان پا انجیل دی نی راوڑے خو لیکن قرآن بانی آغا ایمان نی پا دا تفسیری دی یعنی دا دکی چکم احکام دیا بس دا که پای با عمل که و ذکر علی المومنین اپن دے فرد ما دے دمان ان کو چوئے مانا اگر پار پن باسیل سی آسیل شی عقیدہ بے ٹھیک شی عمل بے ٹھیک شی جوان بے خوشی اتبعو ما انزل الیکم ربکم تابع شی دا کتاب چرا لگر شو تاسو رب سانا گورا اتبعو جمع راڑا چی دا گورا سر پیغمبر رہن دا بتا طول مسلمانان دے تابع داری بکو اتبعو ما انزل الیکم ربکم مکہ تیر شو مکہ صورت کے آیت نمبر 153 کی وانا دا سراتی مستقیمانا یقیناً دا قرآن کریم زما لارانی غا فتبعو نو دے پس روان شے دے تبا کر دل تو اتبعو ما انزل الیکم ربکم تابع شے دا کتاب چرا لے گر شے تا دا خدا لار شے قرآن پا دے پس شے اتبعو ما غیر مقلدین وائی وای الله وای چې اتبعوا ما انزل الیکم ربکم اتباع ما انزل الیکم نو ما انزل چې قران او سنت دي نو چې څوک دا قران سنت اتباع نه کوي نو دا غلط دی دا غلط سره دی تپوس و ده کوم الزام کی راو الزام په وکم و اتان تپوس کوم چې اتباع او تقلید اتباع او تقلید یو د کله جدا جدا دي نو کوئی چی یو جدا جدا یو دے نو آتو غیر مقلد دی پا دنیا کے سور غیر مقلد دی دا غیر طول اتفاقی مسئلہ چی اتباع جدا دا او تقلید جدا دے نو کوئی چی یو دی نو دروغ دروغ آئے بیمانی کے اکوئی چی جدا جدا دی نو آخا نو قرآن کریم خواہ چی اتبا ماند لیکم اتباع ہو کئی دا ماند اللہ نو اتباع دا ماند اللہ ہمانگا کہو و د منې کړې د اتباع د ماوند له د غیر د تقلید نه باندې کړې چې لا تتقلد تقلید مکوې نه اتباع د غیر مکوې ولا تتمن دون اولیاء اتباع مکوې به د الله د کتاب نه د نور دوستانو نو من خو بای د خو بیا ته غلط شه اتباع خو من کو د قران د تقلید ضرورت خو بدی کې نشته د اعتبار دې کړ چې اعتبار غیر مکوي ولا تتبع من دون اولی من دون تابعداری مکوي به د الله د کتاب نه اولیا د دوستانو دوستان مشران بده دي کې ثواب دی او دې کې ډیر لوی ثواب راځه دا خبره باندې مانی د خدای د کتاب تابع شي دوستان مشران باندې بل پل دیږي دې خبرونه مانی ګورې نو یا خدا اولیاء چې کوم دی دا مبعول لا تتبعو دفا تابعاری میں کوئی بید اللہ نا دا نور دوستانو یا لا تتبعو دونی تابعاری میں کوئی بید اللہ دا کتاب نا
او دا اولیاء چې دا مفعول محدود د فعل ماضی په ولا تتخذوا من دون اولیاء داسې وشي او من سي بيد الله نه نور مددګاران مطلب څه شو مد الله د کتاب نه بغیر د بل کتاب تابعداري کوي او مد الله نه بغیر د بل چا تمددګار او مشکل خوشا وای قليلا ما تذكرون ډیر لګ تاسو پند غوستون کې قليلا کې ماده د قلت تا ډیر لګ ادا د پاته پیدا تنوین د دو زورونه دا پی تاکید د مزید ډیر زیات لګ ما مزید تاکید درو ډیر لګ په کمو کې دي کم پند غوستون کې د الله کتاب نه وګوره ډیر کم کسان دي کنه د الله کتاب نه پند اخلي اوس په دې علاقه کې ور رسول په زرګونو خلق دی لیکن دکه د دې علاقې په کې څوک دی ډیر کم په کار خدا چې د اورېدلی وی چې د الله کتاب بیانېږي نو چې ټوله دنیا ته راغلی وی ټول مسلمانان نه راځي ډیر لږ پند اخلي د الله کتاب ډیر لږ کسان چې کې شوق دی د الله کتاب اکثریت په څه کې مبتلا دي په نور څه کې یره چې کوم پله ګڼې یا پله ده نو قرآن خوایي لږ خلک پند اخلي د الله کتاب نه لږ وقلیل من عباد شکور سور سبا کې راځي ډیر لږ زما د بندګانو نه تابعدار د الله کتاب ډیر لږ دارنګ شیطان ویلو په دې صورت کې آیت نمبر 16 کې 17 کې ولا تجد اکثرهم شاکرین انا بم زیات دی خلکو نه تابعدار د خپل کتاب زیات لږ خلک به همیشه د پاره د الله کتاب تابعداري د حق تابعدار وي او ډیر به دي په بل څه پسې اوس تخویب دنیاوي چې د خدای د کتاب تابعداري ونه کړه ځان یې پرې پوه نه کړه نو انجام به سي وکم من قریت اهلاکنا څومره ډیرو د کلیوالونه اهلکنا هلاک ما هغې لره په څه چې د الله د کتاب اتباع ونه کړه فجاء باتنا نراغ کلیوالو ته زمونږ عذاب بیاتن د شپې او هم قائلون یا د یو قیلولا کوونکي په اردو یې راټینګ کړه د خپل کتاب منکر شو هغه په اردو راګیر کړي ځکه په اردو باندې سړی ډېر خوږیږي چې سړی ودی تی وړکو لوټی باندې ول هغه به په ما باندې سم لکه یو ګټ راغورو چې سړی اچې ویخي نو ته په ګټه ول هغه بزان بچ کی او کوله کې داسې دور نه خوږیږي اهم قالون یا دی و قیلولا کوونکي د شپې دروازه قیلولا د غرمې کې ډوډۍ خوري سړی ودی شي نبی علیه السلام به قیلولا کوله د ماخام ډوډۍ پسې ګرځېدل پکار دي او د غرمې ډوډۍ پسې قیلولا پکار ده سنت دی ښه طریقه ده یا او په مان د واو ده قیلون د قول نه دی فجاء باتنا نرا دی ته څنګه عذاب بیاتن د شپې وهم قالون مانه بکې و په حالیه په داسې حال کې دی ویونکي د شرک کلمات یې ویل چې یا رسول الله یا غوث العظم او دارنګې کپریات یې ویلې چې مړی جوړ ژوندي دی مړی اوري مړی راسي او وسیلې شته د شرک وینا یې کوله شرک بیان یې کو الله پې عذاب راوستی ده فما کان دعواهما نو نه وه چغه د دې منکرینو په وخت د هلاکت کې ادا جا اس جا اوم باتونا کرچرا دی دنگا دا الا ان مگر چغه دا وا چی قالو ویل بدای انا کنا ظالمین بیشک مگو ظالمان اس کو ظالمان نو ایدان تھا ان کلے چی بدا اللہ دا کتاب دو وجن عذاب راشی بیا بوئی ہائے منگدیر ظالمانو ہائے منگدیر ظالمانو ہائے منگدیر ظالمانو اس مبلغ لتسلی امنکر لتخویف فلنس علنا الذين ارسلهم نخامخا تپوس بکو دا آغا چانا چی لگلی شوی تا پیغمبران پیغمبران دا پیغمبران وارثان چلکو تاو سا دما پیغمبری دما پیغمبر وارث راغلو دما کتاب سا بیان کرو تا سچل کرو لامی راوڑی تاکید او لن نرارو نون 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 مشدد چکم شد وارا در روڑه نون تاقید سقیلا دی توی نون د تاقید سقیلا یعنی دیر مضبوط تاقید کنیم خام خا تا پوز بکوم
فلنس علنا الذين ارسلهم نو خامخا تپوس بکو دا کسان ارسلهم چرا لگل شو دیتا پیغمبران چرا کتا تا پیغمبر را قلو یا دا پیغمبر را رس را قلو زما کتاب تا بیانو تس چل کرو نو جواب ورکے بیا با جواب ورکے لکر رس را دی سم اللہ تسالون یوم ایدن عن النعیم بیا خامخا تاسو ته پوس کولی شئ نعمتون لوی نعمت قرآن کریم دے دی ته پوس به کیږي. دارنګه سور زخرف 44 کې مرادی و انه لذکر لک یقینا دا قرآن کریم پند او نصیحت دے ستاره فاره ولی قوم کا دو پارسال قوم سب دو پارسال امت و سوفا تسالون زرش تاسو ته پوس کولی شئ دی نعمت چې دور لوی نعمت بار علی گلو تا ول نزدکو نو کته دا چې دا امیومه په دې بخلاصه کته چې مولا ته ماته دې علوم په کار دي په دې بخلاصه بیا تا بالا فری دي چالو ما سان کړه ته دا ګران دي نو ول خو په دې اوس برابر کې چې ما مقابل د بل خبر دی مانله ظالم بچیا فلنس علن الذين ارسلهم نو خامخا ته پوس وکاو دا کتانه چې لګل شي او ته پیغمبران او ورسان د پیغمبرانو چی تاسا زما کتاب بیانون که راغلو تا ولی نمانو ولی نس علن المرسلین اخام خواه تپوز بکو دلی گلو شونا پیغمبرانو نام دا پیغمبران دا وارسان نام چی ما دا وجبتم یوم اجمع اللہ و رسولا یاد گوره چی راجم بکی اللہ طول پیغمبران نو اللہ با دین تپوز که تاسو لستو پسورت مایده که آد نمبر 109 ای تپوس بو کی دا پیغمبران چې ما دا وجبتم فیقول نو وای الله ما دا وجبتم څه قبول تیا شو تاسو بیان کړو د ما کتاب نو ستل شو نو قال علم لنا انك انت الله من ته پته نشته ته ولی پیغمبران ته پته نه من ته پته نشته زمونږ نه بعد زمونږ په وخت پلان کو منل لکه ابوبکر صدیق عمر فاروق صحابه منل لیکن زمنگ دا مرگ دا بعد بنگ تا پاتیشتے چی دی کم کتاب منو نو چی کل نبی علیہ السلام تا اللہ ہوئی چی دی خود بلچا کتاب جماعت کے بیانو نو نبی علیہ السلام باتیم خوش حالی چی کانا چی نبی علیہ السلام پا جوان بانی او بکر سی عمر فاروق رضی اللہ عنہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام پا جوان تورا تیرارو واتی زمائی و دوست پا یہودو کے آغا مال دا نسخه را کړه ته بیان کوم نبی اسلام او نو کړی او ده په جوش کراغه بیان کړه بیانو نبی اسلام شین کېده سور کېده غوسه نه او بکر صدیق چوکا دا خو مزاج شناسو نبی اسلام هغه چوکا تل نو وای په مور در باندې بوره شو عمره ته نبی اسلام ته وو چې هغه کتل انا هغه وی اعوذ بالله ربنا ز پناه غواړم په الله رضی الله عنه رب دی پوه شې او دارنګي وبي محمد صلی الله علیه وسلم رسولا از پناه غواړم یعنی دا منم آمنت بالله ربا آمنت بالله ربا وبي محمد رسولا ز ایمان راړم په چې زما الله رب دی او قران د الله کتاب دی محمد صلی الله علیه وسلم دا بیا وی ان نبی صلی الله علیه وسلم غصه سړه شو نو نبی علیہ السلام وای تا ته پته ده عمره لو کان موسی حیا که موسی علیہ السلام ژوندی وی لما وسعوا الا اتباعی دا هغه دا طاقت نو چې هغه بل کتاب ویل وی هغه به دا کتاب به وی قرآن به وی نن راشه موسی علیہ السلام باندې تورات نازل شوی دی د خدای کتاب هغه نشي ویلی د قرآن مخکې او دی د بل څه د یو انسان جوړ کړ کتاب چې پکې د دنیا خو دې خبره پکې دي غلط به ګم به انتها دي او سمې به کومي بوځه وای دی کو حياتونه حياتونه پکې کنه خدا نور پکې څه څه لیکلي دي کټ بوځه نو چې کله نبی اسلام د فتح ولګي چې دې خوستا کتاب پریخو په جمعات کې بل څه بیانول نو بیا وسه جواب کوي پیغمبر اسلام به خوشاله شي کنه خدای خو ته خپه وو خو هغه به نبی اسلام خبر جنا بسوی بیا ابو یلا تبا کی برباد کی چې زما
نہ بادشتا کتاب پریخو بل کتاب بے پہ جماعت کے بیا دا بندہ کتاب دے بھائی کور کے گورا کا عالم ہے جاہل پار خواہ کتاب کا تل دا سرن پکارن دی چو سڑی جاہل دے نہ پوئی گی اگر غخبہ علا عقیدہ خراب کی کا عالم دے سڑی نہ کور کے دی گوری خیر دے دو خپل اب گورا ما فضل مال دو گورا ما دا غینے پکی پتر دی دا ٹھیک دے غلط دی ولیکن نوی سڑی دو ہم نا دا ما گورا غلط بشی خراب بشی نو اللہ بھائی ماں دا جتوں سے جواب درکڑے شو استاد ستا نو قالو بھائی ٹول پہ لا علم اللہ نشتے منگ تھا فتح منگ دا مرنا بعد نو اللہ بہت وہی کہیں چند خستار مرنا بعد بل دے بل چا کتاب ہے نو نبی اسلام خوشحال جی کہنا دارنگ دلتا ولنس علن المرسلین او خام خا تپوس بکو دے لے گلو شونا چتا تو بیان کرو چاچا من لو چکل نبی علیہ السلام والسلام بیانو کی او دارنگ دا ہر زمانے علماء بیانو کی چاچ قرآن بیان کرو چی پلان کو بدا بندہ کتاب راست پر جماعت کے او دی پلان کو من لو نو کبھی اتب آنے کے انتب اخلاص شے چی پیغمبر وارث دربان بیانو کی نو تب اخلاص شے نش اخلاص شے نو کتب یوائی چی نا منگ کو منگ تینو بیان کرے منگ تچاندی ویلی نو فلانا قصتن علیم بعلمنا مقام مقام بیان بہو کو منگا پدئی بانے پخپل علم سرا زبان چے بیمانا دروغ والے وائے ما تا پتا جتا دا اللہ کتاب پدا بانے بل سرا غصو وما کننا غائبینا آنیو منگا غیر موجود دیا وزائنا اس تا سو چکا دا خدای کور کے دا خدای کتاب پروت دے اگا بندہ پری دی ابل کتاب رو آدی نو خدای وطا گوری نا نو چے خدای وطا گوری دا قیامت پر با دے سڑی سا انجامی دا وما کننا غائبین ان یومنگا غیر موجود دی اوزائنا ہر دای دیما اللہ وئی ہر دای دیما نو اللہ وینی نا چنن یو س کسانی غریبان د خدای کتاب ته ناسی او سدی چای د اللہ کتاب پریخه د بیا په جمعات کې دبل چا کتاب وئی نو اللہ بته خوشاله شي او تخویب والوزن یوم الحق او طول د اعمالو په دغه رس کې بیر اختیام پتہ وہ لگی عمل سے تو ویلے دیو کے کم موضوع دا خونتال نمبر پر نزول کے دا اول دا دویم درم کال صورت تے موز خو پا مکہ کے فرش شویلے پا میراج کے اخو یا اللہ سم کال دا نبوتا دا دی صورت دا نزول نا اتا کال بعد موز فرش شوی دا درم کال صورت دا سالورم نو موز خو نا سر نا روجی خو پا مدینہ کے دغا شویدی فرض شویدی حاجی پا مدینہ کے پا آخری کرنو کے فرض شویدی دارنگی نو عمل سے شویدی عمل دیده قرآنو دا امید پار عمل قرآن زکول دیده دا مولار پار عمل دا قرآن دا بیانول دی والوزنو یا مدن خاق اطول دا عمالو پا دغرت کے بی پر اختیار فمان ثقلت موازینو نو آ سوک چی درنے شوی تلی دا عمال دا گو یعنی قرآن تنا تو قرآن خدمت کرو فاولائک هم المفلحون دا کدان امدی دی کامیاب ہو دی دا کامیاب سوکو چی دو خدای دی کتاب خدمت کرو پس دا کول پید بار دا خول پید بار نبی اسلام وی خیرکم من تعلم القرآن و علمه غور پداس کیا سوک دا چی قرآن ازدکی بلتے خی نبی اسلام ویلی دی طولو کی غورا زدکون کے دو قرآن یعنی زدکون کے اڑی ری سوک سر پناہ زدکی سوک منطق و فلسفی زدکی سوک احادیث زدکی اور سوک انگلیش اور سائنس اور داس زدکی جیومیٹری اور ڈاکٹری اور سوک قرآن زدکی پدے ٹول زدکون کے شاگردان کے دو قرآن دا شاگردان خیر نبی اسلام تا خیر ویلی دی اور سوک بیانی سوک سر پناہ خی خلقتا سر پناہ ہوا او سوک منطق و فلسفی خی او سوک احادیث خی خلق ہوتا بیان نہیں او سوک ہوتا انگریزی اور سائنس دنیا کا علوم دا دینی علوم چکم دی سر پانا ہوا منطق فلسفی فقہ دا احادیث او سوک قرآن خی نو پر یہ خون کے استادانوں کے دو قرآن والا قرآن نبی اسلام حدیث بخاری شریف حدیث تھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نا روایت ہے کہ خیر حکم من تعلم القرآن علم غور پتا کہ خیر والا پتا سکے آغ دو جو قرآن دکھے قرآن خی نبی اسلام و اندام
فاولئك هم المفلحون دا کدان اومدی دی کامیاب کامیاب داخل گری په دنیا اخرت دوار مفلحون جمع راوړه اولئک راوړ اسم اشاره ا د جمع راوړه او هم ضمیر فصل من کرا مزید تاکید او مفلحون جمع راوړه دا الف لام په داخل کړي مزید تاکید دا دور تاکیدات چاله دي چې د خدای کتاب ته نه تو د خدای کتاب ز ذکرو بیانوي دا کامیاب دی دا نور ټول تباہ و برباد دی په دنیا اخرت دوار تباہ دی ومن خفت موادینو آزو چس پک شوی تلی دا مال داغ یعنی قرآن لی وقت ورنکو و یو خبر بل از دکی تلی بگرده دا مسلمانانو ای خواه دا کافر خود تلی نیشته فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا صورت که پا آخری که رازی چه دا کافر دا پار با اللہ پاک تلی و ندرهی تلی با دا مومنانوی فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا آیت نمبر 105 اولای کردن کفرو بی آیت را بیما دا کسانی چه انکار کرو پایتون را خپلوان لقائی پا ملاقات در خپلوانی فحبت آمانو برباد شو عمال دادی اگر نیک موزدن رو جی فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا نو بعد ندرو منگ دیلا پرا دا قیامت طول بینی نو دیدم وی فمن ومن خفت ومن خفت آغا سوک چی سپک شوی تل دا موادینو تل دا مال دا غم موادینو یا جمع دا موزون دا موزون اگا شی دوی چی تل لکی گی نو جمع را دا طول خلکو آمال با تل لکی گی سنگ با تل لکی گی نو بعد وی چی دا پا کم ریجسترو کلی کلی شوی اگا با ریجسترو پا کی خودی شی کرامن کاتبین چی کم لی کلی یو طرف دا ما د نیکو ترجیح دی بل طرف ته بدو غي خدا غور چې دا هغه چې د ایمانی غره دا د هغه چې د ایمانی چې ایمان نه دغه پر ایست نشته فلا نقیم له مې قیامت وزنا چې ایمانی وی نو سو کوج دکا رجستر وته لیکي او سو کوی چې نه د اعمال له شکل ورکړي شي لکه په دې دنیا کې د اعراضو شکل نشته کنه دا سموشته لیکن کم چی اعمالی آراد شوتا ہی دا اغی شکل نیشتے دا ای بدن نیشتے پزارا حالانکہ دی بدن شتے اللہ تا معلوم دے دا قیامت پر او دیر بدن ورکلیش لیکن حدیث کرا دی چی او سڑے بولار یا اغی طرف تبا یا بد شکل شیر آروان شی دیر محیب دی با تخت دینا بتا او درگا دستا اعمالی ما دستا اعمالی ما نکم پل تختی دا موز بخپل شکلی دا روجی بخپل شکلی دا زینا بخپل شکلی د سود بخپل شکری نو غذای کې با اره وشي د شکل ورکړی شي نو با تلل شي او اوس خو آسانه شوړو د دور تعویل ته پکې اجازه ته نشته لکه با شیر چې د هغې جسم نشته لکه اوس هم تلل کیږي تاسو وګورئ هوا تلل کیږي که نه تلل کیږي هوا تلل کیږي که نه چې ټیر کې اچي گیس تل کی د گیس د گیس خوشک دغه نشته هغه هوا ده نو هغه تل کیږي دا رنګ ګرمي او سردي هغه تل کی کنه ټمپریچر نو دا اوس لکه خلکو دور تر کیو کړی چې ټمپریچر هم تل للی شي هوا هم تل للی شي نو د کرنګ ساده اعمال چې کوم دي په دار خوشک شکل نشته ا شکل دی نه الله به وتلی الله ته سګران انده چې الله مخلوق دور طاقت ورکول چې ای هوا هم تلی او گرمی او سردیم تلی نو دارنگ استاد آمال اللہ سگران سگران دی ومن خفت آتو چی سپکش پی تل دا آمال نو موازین جمع دا موزون دے یا موازین جمع دا میزان دے موازین جمع دا میزان دے خویو شبر آدھا چی میزان خوبا یوی میزان خویو دے پا قیامت کے نو دا جمع والا را نو کله کله جمع راوړي په اعتبار د یو بل شي چونکې په دې به تلنه ډېره کیږي نو په اعتبار د موضوعناتو دې ته موازینو ویلې ورنه تله خو یو ده ومان خفت موازینو هغه څوک چې سپکې شوې تلې د اعمال د هغه نو فاولئک الذین نو دا هغه کسان دي خسرو انفسهم چې تاوان کوي اچولو خپل ځانونه اتاوان سو بما کانو بیات نازمون پتا بدا چودنگ پاتون ظلم کا ان کی ظلم سو پا قرآن چنیز دکو
ظلم دا کړو به ظلم دا کړو چې قران نه زکو او دویم نمبر د مولا ظلم چې زدا کړي وو ځان ته عالم وي لیکن عمل نه کو ډیر غټ ظلم شته او دام ظلم دی چې زدا کړي نه ځان ته مولا وای عالم وای پټکه وله قران نور دین دا ډیر ظلم دی کنه ظلم دین به سیواسی چې شپیتو کال بوډا دی قران نه زکړي وای زه امی من ظالم دین دا قران چل راغلو دا مولا راغلو دا خو امیا الله لرا لګره او هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم دا لا ادا دی چې امیانو کې پیغمبر راو لګم منهم د دې امیانو پیغمبر و امیده س یتلو علم آیاتی لوري په دې د الله آیاتونه په امیانو باندې الله کتاب لوستم او زکیم پاکی دی له د اخلاق رضونه و دارنګي و علم الكتاب والحکمه وان كانوا من قبل فی ضلال مبین وآخرين منهم لما يلحقوا بهم من خلفهم نور دي چه آغا لا دي سر نمي لو يعني تابعين تبا تابعين نو فائه كي ايرانيان دا عجم دا طول را لو نو طولو اميان تا الله كتاب را لگلو كآغا دا عربو اميانو كدا عجمو اميانو اپا دي امي خبوئيگي دا هم زب بيا ما جب قرآن باني امي والي خبوئيگي دي سپاي دخو نور كتابونا ويلي ني انده چه سوار ویده تیک ده او چه نور کتابونه اینو اقا خو اکثر شیگانو لیکلی غلط و عقیدو حالا لیکلی تفسیرونو کم بلا غلطه لیکلی شوی دی غلطه را غلی دی نو چه اقا او گورین جور ده مشاویش شوی یه را منگ داو منو کنگ داو منو لکه اصو گوره یو سری کتابونه ویلی او یکی دا ویلی چه مری او ری اوس اقا چه کرده قرآن بیانه او چه این نقل اتوس من الموتا دا اتراشی او ځان نه منو نو چې انکار وکړو د یو یاد نه به تاسو منکر شه قران ته ټول قران مون نو په قران څه پوه شي او می سره خوش څنګه کینی نو چې ته کوم مساله کوي بالکل ٹھیک ده او چې دغه کتابونه ویلي د غلط خلکو کراچۍ کې یو ځای بل ځای اکثر دغه غلط عقیدې دي ځان ته دی باندې نو لیکن عقیدې د بریلیانو دي د تقریبا ټولو هغه وسیله د زواتو شته قرآن کریم کې ته وایي چې لله الاسماء الحسنى فادعوه بها دا الله کل خل نمونه دی په دې باندې او په دې صورت کې 180 نمبرات کې براشي دا الله په نمونه الله نه غواړي نو ته به چې وسیله خود سر د الله د نمونه دی یا د خپل عمل لاندې به ولې دا مشایخ نه پیږي نه به شوبه وکړي چې شوبه وشو نه هغه دا ظلم وکړه قرآن سره بیا پاسي نه کینی وای نه را د ته به کینم نو ځان سره ظلم کوي دا قرآن کریم د امیانو کتاب دی لنډه خبره دارا مولا ته بینه بیانول شي او نه پی پویده شي بیانول ځکه نه شي هغه خود دې خوند غږ دراکه نو چې دې که څو غواړي پیسې هغه نه شي بیانولې انا داخل هغه د خلینه چاته رسی چاته خیر رسی دا خو چې امی خپل پیسې ګټي مزدوري کوي زمیداری کوي ډریوري کوي ارث چي کوي لیکن په ماقام کې ماسختن کې بازیګر کې پالتو یوزګار ټایم کې خلکو ته قران بیانې چا نم سن غواړي انو هغه نه خلک قرآن زده کولی شي نو چې امام مطای باندې پیسې اخلي دارنګې په درس تدریس اخلي هغه نه به سوکسه زده کړي ځکه ظلم ورته وایي ظلم عمده کړی که نه ومن خپت موادی چې نه یې زده کړي یا زده کړی دی یا بیا پې پیسې اخلي هغه څوک چې چسپکې شوې ترې د عمال د هغه نو دا هغه کسان دي چې تاوان کې چولو خپل ځانونه په سب د هغه چې ودی پاتون زمونږ باندې ظلم کوونکی پاتون ظلم دقه دی چې عمل پې نه کوي ولقد مکناکم فی الارض اوس امتنان په انسان باندې ذکر کوي چې ګوره تاسو باندې ما احسانات کړي ته ولې زما د کتاب نه اوړې ولقد مکناکم په دا اکثر ځای مې درکړی تاسو ته فی الارض په دنیا کې دنیا کې مې استوګنه درکړې ده کورنه مې درکړې دي وجعلنا لکم فیها معاش اگر دولی من تعالی پیزما کې معاش اسباب د گزران معاش جمع د معیشتون دا معیشتون معنا ما یعاش به هغه شی چې پای باندې گزران کیږي انسان لکه اوبه ډوډۍ میوه هوا وغیرہ دا ټول دا د معیشت د پر اسباب دی الله پیدا کړی دی دارنګه څوک لوار کړی دی څوک ترکان کړی دی دا د پر اسباب د معیشت دی څوک غریب کړی څوک مالدار کړی کټول مالدار رستاس وای نوم به خلک مړه شي زمیندار به چا کولا
چې ټول مالدار د بلډینګونو بل چا جوړول، چې ټول مالدار ډرینګ بچا کو، چې ټول مالدار وې نو دکانداری بچا کوله، آبادی مالدارو اکو ټول غریبانان وې هم کار نه کېده. نو الله څه غریبان کړي، څه مالدار کړي، هغه مالدار له پیسې ورکړي دي، نو دای ضرورتونه دي ډوډۍ ته، نو غریب به ډوډۍ ګټي دی ته په پیسو اخلي، غریب به ډوډۍ پخې په تنور کې، مالدار به ډوډۍ ډوډۍ پخه کې، نو مالدار خیر له ډوډۍ هم نه ور دي، نو هغه به د لوګي نه مړ شو. نو خدای پاک څه غریبانان کړي، څه مالدار کړي، دا دنیا هغه دنیا پیچلی په طریقه باندې. وجعلنا لكم فيها معاش، اگر دولی منگا طالب دے کے اسباب دے گزران، قلیلا ما تشکرون، دیر لگ تا شکر ادا کوئی دا اللہ دے نعمت، دا اللہ دے کتاب دیر لگ شکر ادا کئی. الف لام میم صاد، اللہ پی پا مانا دی رو پخ پلو باندے، کتاب ان دازی مشان کتاب دے را لگل شوئے تا تا، نون دیشی پسینہ ستا کے تنگ سیا من ہو دا بیان دی کتاب نا، دے تندرا را لگل سر فارا دے فار چی اویر ایتا پا دے باندے مخلوقات خلق دا بد انجام نا وذکر علی مومنین اپان دے پاردمان ان کو ایتا بیو تابی شای دا کتاب چرا لگل شای تاو صدر افسار نا آتا بیاری میں کوئی بید اللہ ناو دیا دا نورم دوستانو یا ولا تت من دونی آتا بیاری میں کوئی بید اللہ را کتاب نا دا بل کتاب لاس کو آنے لگوارے بل کتاب تا لاس نکے ابیا پا جماعت کے او بیا ولا تتخذوا من دون اولیاء امن وی بیدا اللہ نا نور مددگاران دا اللہ کتاب نا بغیر بل کتاب لاس کو انلی دا اللہ نا بغیر بل چاہتا مددگار ہونو ہے بل چاہتا مدد شو نو ہے قلیل اما تذکرون دیر لگ تاسو پند اغسطون کے دا اللہ دا کتاب نا وکم من قریتین اسو را دیرو دا کلو آلاؤنا حلا کرمگا ایلانو را گئی تازنگ عذاب بیاتنش پی او هم قائلون یا دیو قیل لکن کی یا او پمان دو واو دیده بحال شی نو راغ دیتا زنگ آزاد دش پی پدا سیار کی دیو وینو کی دشیرک خبری کولی فما کان دعوام نو نو چگر دی پوخدا علاقات کی کچرا دیتا زنگ آزاد مگر دا چی وی بی انا کننا ظالمین بیشک منگ ظالمانو منگ قرآن تنون اس خلا نسألنا لذین ارسلی لیم نو خامخا تپوس بکو دا غچانا چې دی گلی شو تا پیغمبران او وارثان دا پیغمبرانو چې تاسو ته ما بندر اغلی قرآن بیانو تاسو چل کرو ولنسألن المرسلین خامخا تپوس بکو دا لیگلی شو نا پیغمبران نا دا وارثان نا چې تاسو ما کتاب بیان کرو چاچا منلو نو فلان نو خلق به انکار وي مونږ ته خو دې نه بیان کړ الله به وي فلان قصنا علیهم بعلم نو خامخا بیان به وکړو مونږ په دې باندې په خپل علم سره چې بېمانه تا خو ته خو نه کېناست تا خو دې له علوم په کار دي آتا خو دا پنجپیرې دی که نه آتا خو دا غلط دی که نه وما کنا غائبین ان یو مونږ غیر موجود دی او ځای نه هر ځای چې که تا کوم ځای بکواس کړی الله ستا هغه بکواس اورېدلی دی والوزن یوم الدین الحق او طول دا اعمالو پا دا غرض کبیر اختیا فوان ثقلت موازینو نو آسو چی درنی شوی تلی دا اعمالو دا غا نو دا کتان امدی دی کامیاب آسو چی سپکی شوی تلی دا اعمال دا غا نو دا کتان آقا دی تاوان که چلو خپل دانونا پس اب دا چیو دی زنگ پاتون بان زیاده که انکی ولقد مکناکم افا دا اکتر زای میدر کرد تاسو پا دنیا که اگر دور می طالب دنیا که معاشا اسباب دا گزران قلیل اما تشکرون دیر لگتا شکر دا کوئی دا اللہ دا دی نعمت